بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم قدرمنو دوستانو د مایکروسافت اکسل پروګرام پښتو زده کړې ته ښه راغلاست. لومړی راځو اکسل پروګرام به راخلاص کړو او دلته به بلینک ورک بک واخلو. په بلینک ورک بک کې تېره ورځ موږ تاسې دلته په هوم مینو باندې کار کړی و. تقریبا فونټ پارت او الاینمنت پارت دواړه مو خلاص کړي دي. نن ورځ راځو په نمبر پارت باندې کار کوو. نمبر پارت کې که چیرې غواړئ چې په یو سیل کې مختلف قسمه فارمټ اپلای کړي، یعنې که غواړئ چې یوازې نمبر ولیکئ نمبر لیکلی شئ، که غواړئ چې یوازې سلري ولیکئ سلري لیکلی شئ، که یوازې غواړئ چې مثال ډیټ ولیکئ ټایم ولیکئ، یا مثال د فیصدي هغه کوم عدد چې دي هغه ولیکئ. نو مختلف قسم فارمټونه د نمبرو لپاره کولی شو دلته پر سیلونو باندې اپلای کړو. په هغه سیلونو چې موږ تاسې انتخاب کړي. اوس مثال دلته راځمه له اولې را څخه نیولې تر لسمې را پورې غواړم چې دلته مختلف قسمه عدد کې ولیکمه نه. اوس په دې کې دلته ګورئ جنرال ورته انتخاب. جنرال کې عموما هر شی کولی شي ولیکئ، په فیصدي هم لیکلی شي، نمبر هم لیکلی شي، کرنسي هم لیکلی شي، مختلف قسم عدد ورته اضافه کولی شو. او که چیرې غواړئ چې مثال یوازې د یوه نمبر لپاره دا مشخص کړل شي د هغه خانې یا د راګانې، او بغیر له هغه فارمټ څخه بغیر له عدد څخه د نور عدد نه لیکل کېږي. نو د دې لپاره موږ تاسې دلته کور لرو نه یو جنرال ده یو نمبر ده. که چیرې غواړئ چې دا نمبر ته واړئ دا خانې، اوس مثال دلته مې عدد لیکلي دي، دلته به یو عدد ولیکو او دا 600 په همدې شکل باندې ته به دا داسې انتخاب کو او تر لسمې را پورې دې کش کو. ښه، اوس مثال دلته دا عمومي عدد دي. دا عمومي عدد که غواړئ چې په نمبر باندې ولیکئ، نمبر لپاره هلته بیا دوې خانې اشاره هم ورسره اضافه کوئ. هغه اشاره که غواړئ چې ځینې ایسته کړئ، بیا د دې کمانډ له لارې ډیکریز ډیسایمل له لارې بیا کولی شئ بیرته هغه اشاره ځینې ایسته کړه. البته دلته هم کولی شئ اشاره ورته اضافه کړئ. اوس ګوره دلته چې دغه خانه کلیک ورباندې وکړو، دا نمبر فارمټ ته اوښتی دی. که غواړئ چې مثال بیا په دې خانو کې یو نمبر ولیکئ، کولی شئ یوازې نمبر څخه استفاده کولی شئ. او که چیرې غواړئ چې مثال کرنسي استعمال کړئ، اکاونټینګ استعمال کړئ، کرنسي لپاره بیا اوس داسې فرض کړه چې دا معاشات دي سالري نه دا سالري په ډالر ده، په افغانۍ ده، په کلدار ده، کومه کرنسي ده نه. د دې لپاره باید موږ تاسې دلته شی استعمال کړو، کرنسي استعمال کړو. اوس ګوره دلته هم کولی شئ د ډالر نښه یا مثال د ایرو نښه، دغه مختلف قسمه نښې یا کرنسیانې ورباندې اپلای کولی شئ. که چیرې دلته نه وي، اوس مثال دلته کرنسي ورباندې کلیک کوو، د هغه لپاره د ډالر نښه اتومات ورته ورکوي او اشاره هم ورسره اضافه کېږي. که غواړئ چې اشاره بیرته ځینې ایسته کړي، هغه هم کولی شئ ایسته کړي. او که چیرې اکاونټینګ ورته استعمال کړو، اکاونټینګ بیا د دې لپاره استعمالیږي چې دا بیا له اعدادو څخه د کرنسي ډالر نښه جلا ږدي. او که چیرې موږ تاسې دلته کرنسي ورته انتخاب کړو، دا بیا دغه کرنسي له اعدادو سره داسې جفت یو ځای راولي. نو فرق یې دی چندانې نه شته، فقط په همدې کې فرق شته. که چیرې اکاونټینګ ورته انتخاب کړي، دا بیا په همدې شکل دغه نمبر درته درکوي، عدد درته درکوي. بل کمانډ د بدي کې لانګ ډیټ او شارټ ډیټ او ټایم دا دې لپاره استعمالیږي. که چیرې دلته موږ تاسې دغه اضافه کو، یو ډیټ اضافه کو، کنټرول سیمیکالن له لارې کولی شي د نن ورځې تاریخ دلې په صفحه کې اضافه کړي. اوس که چیرې دا په بل فارمټ باندې غواړئ چې دا تاریخ دلې راولي، د دې لپاره کولی شي مثال لانګ ډیټ ته راځو، اوږد تاریخ راته راولی، یا مثال منډې اکتوبر 2023 کال. نو کولی شي که چیرې شارټ ورته انتخاب کړي، شارټ ډیټ په همدې شکل باندې دا تاریخ راته راکوي. او که چیرې غواړئ شارټ دلې په صفحه کې ځای پر ځای کې، بیا د ټایم لپاره یو فارمټ ورته انتخاب کړي، کنټرول شفت سیمیکالن ټایم یا وخت راته ښیي. نو داسې کلیک ورباندې وکړو. په دې کې اوس ګوره ټایم لپاره هم کولی شي ټایم باندې کلیک وکړه، هغه یو فارمټ د ټایم درکوي، په همغه شکل یې درته ښیي. نو دا بیا د دې لپاره کولی شو کار کړو یا کار ځینې واخلو. بل که چیرې دلته راسو پر مور نمبر فارمټ باندې کلیک وکړو، په دې کې اوس ګوره دلته هم کولی شي دا جنرال، د نمبر، د کرنسي، د اکاونټینګ، د ډیټ ان ټایم دا کولی شي دلې هم استعمال کړو. له دې ځای څخه به کار ځینې واخلو. اوس د دې لپاره لومړی که چیرې دا ډالر نښه دلې را سره موجوده نه وي، نه اوس مثال دلې خو را سره ستا ډالر نښه، که چیرې دا موږ تاسې جنرال ورته انتخاب کړو، بیرته هغه ساده عدد په لاس راته راکوي. او که چیرې غواړئ چې یوازې اوس مثال ځینې خلک د مثال افغانۍ استعمالوي، دا سالري په افغانیو باندې، سالري لپاره باید موږ تاسې دلته افغانۍ نښه ولرو یا کرنسي ولرو. نو د دې لپاره راځو دلته کنټرول پینل ته. په کنټرول پینل کې بیا کولی شو اضافه کړو. کنټرول پینل څومره خلاص کړئ، کنټرول پینل کې بیا ریجن ته داخلیږو، په ریجن کې بیا اډیشنل سټرینګ ته داخلیږو. په دې کې بیا اوس ګوره
کرنسي ته راځو. په کرنسي کې کرنسي سمبول موږ تاسې مثال افغانۍ ورته اضافه کوو، اي اف ورته ولیکو، له هغه نه وروسته بیا اپلای کوو، اوکې به کوو او دلته په اکسل پروګرام کې همدغه نمبر فارمټ ته خپله اتومات اضافه کېږي. هغه اکسل پروګرام سره خلاص کړو. په دې کې اوس مثال زه غواړم چې دغه سالري ده دا په افغانۍ باندې افغانۍ کرنسي ورسره راشي، نو دې لپاره دا ویکټور سره خلاص کړو. په دې په سر کې لیست کې اضافه کېږي دا اي اف یا د افغانۍ نښه، دا باندې چې کلیک وکړو اتومات کولی شي د افغانۍ نشان یا هغه سمبول ورسره راولي. نو بل که چیرې راسو دلته اوس مثال دا عداد دي، زه غواړم چې دا عداد واړوم یو بل قسم فارمټ ته نه. په دې کې اوس ګوره یو جنرل ولو، یو نمبر سولو. نمبر لپاره اوس مثال منفي عداد دي، منفي عداد لپاره کم قسم فارمټ ورته ورکوي نه، نیګیټیو نمبر لیکلی دي. که چیرې دلته عداد ولیکو په همدې شکل باندې، دا به داسې ولیکو، انتخاب لیکو. اوس مثال دا عداد دی نه، په دې عدادو کې دا منفي 90 عدد ده او دا هم منفي 110 عدد ده. اوس په دې کې دا منفي عدد باید په کم فارمټ راته راکړي. اوس که چیرې دا داسې انتخاب کو او دلته راسو ګوره جنرل ورته انتخاب کړو، نه جنرل مې نه ده پکار، غواړم چې د دې لپاره نمبر فارمټ ورته انتخاب کړم، د دې سیلون لپاره، د دې کالم لپاره. نو دلته که چیرې غواړي چې اشاره دې ورسره اضافه سي، اشاره د لیم کولی سي اضافه کړي، او که نه غواړي دا ورته صفر کړه. یوز 1000 سپریټر، دا که چیرې ورته ټیک مارک کو، دغه عدد مثال د یو عدد سره زر عدد جمع کوي، او که چیرې دا غیر ټیک مارک کو همغه شکل باندې ساده عدد راته راکوي. بل نیګیټیو نمبر، دا نیګیټیو نمبر دی په کم فارمټ کې سي. که چیرې دا فارمټ ورته انتخاب کوم، موږ وایو منفي عدد سي استعمال شوی، په سر کې منفي علامه راغلي، نو دغه لپاره باید دا فارمټ په همدې شکل باندې سي. نو له هغه نه وروسته دا اوکې کو، اتومات هر وخت بیا په دې سیل کې یا په دې راګانو کې یا په دې خانو کې موږ تاسې یو منفي عدد ولیکو، هغه باید اتومات چیش ته واوړي، همغه فارمټ ته واوړي. د دې لپاره دا کولی شو کار کو یا کار ځینې واخلو. بل په دې کې کرنسي مې درته وویل، کولی شي د کرنسي ورته استعمال کړي، د هغه کې هم کولی شي منفي عدد په نښه کې نیګیټیو نمبر لپاره یو قسم نښه ورته انتخاب کړي نه. که چیرې دا داسې انتخاب کو، په دې کې اوس مثال راځو کرنسي ورته کلیک کوو، اوس دلته لیکلي ډیسایمل پلیسز، ډیسایمل اخی کې نه اخی نه، هغه اشاره ورته ورکوي کې نه ورته ورکوي. او بل دا کرنسي کومه کرنسي استعمالوي، د افغاني کرنسي استعمالوي نن، که چیرې ورته کلیک کړو بیا یو قسم کرنسي هم نه ورته ورکول کېږي. که چیرې ډالر ورته انتخاب کړو، ډالر کرنسي استعمالوي. مقصد دا کومه کرنسي چې همدلې ورته کلیک کړه، هغه کولی شو پر دې عدد باندې اپلای کو. بل دا منفي عدد دی په کم فارمټ باندې سي. که چیرې منفي عدد کې استعمال شوي، هغه د مثال په دې فارمټ باندې سي، یعنی هغه دې په تور رنګ سي او په قوس کې دې باندې سي. نو له هغه نه وروسته دا اوکې کو او منفي عدد بیا په همغه شکل راته لیکي ذکر کوي. بل اکاونټینګ ته که چیرې راسو، په اکاونټینګ کې بیا دا که چیرې ورته انتخاب کو، اشاره که غواړي ورته ورکړي، که نه غواړي بیا ما ورته ورکړو. له هغې نه وروسته دا اوکې کو. او اکاونټینګ خو ما مخکې هم درته وویل، اکاونټینګ له دې اعدادو څخه یا د سالري څخه دغه کرنسي جلا ذکر کوي، او په کرنسي کې بیا یو ځای جوخت له دې اعدادو سره راځي. نو فقط همدومره فرق لري، نور چندانې فرق نه لري. ډیټ خو مې درته وویل، که چیرې غواړي چې اوس مثال د یو تاریخ ده، دا تاریخ که غواړي چې په یو فارمټ باندې ونموي، یو قسم فارمټ ورباندې اپلای کړي. ډیټ ته راځو، په ډیټ کې اوس شارټ ډیټ، لانګ ډیټ، مختلف قسمه فارمټونه د لیست، کم فارمټ چې دې خوښ کړي هغه به کلیک وکړه، هغه اوکې کړه، هغه کم تاریخ چې په کومه صفحه کې لیکل شوی همغه فارمټ ته اړول کېږي. بل د ټایم لپاره هم کولی شو همداسې یو فارمټ انتخاب کو یا فارمټ ورباندې اپلای کو. او پرسنټیج، اوس مثال زه راځم دلته دا خانې داسې انتخابوم، د دې لپاره باید همیشه فیصدي ورسره ذکر شي. نو د دې لپاره پرسنټیج انتخابو، او که اشاره ورسره ورکوي کې نه ورسره ورکوي، هغه بیا ستا خپله خوښه ده. له هغه نه وروسته یې اوکې کوو. اوس مثال زه راځم دلته یو عدد لیکم، څلور عدد ولیکم، هلته خپله اتومات فیصدي علامه یا د فیصدي نښه ورسره ذکر کېږي. فرکشن بیا د دې لپاره کارېږي. اوس ګوره دلته په اکسل پروګرام کې چې همیشه موږ تاسې یو دغه لیکو. اوس مثال زه داسې ولیکم 8/2، دا د تاریخ فارمټ ته اوړي. که چیرې همیشه موږ تاسې په اکسل پروګرام کې په یو سیل کې 8/2 ولیکو، یا مثال 4/2، یا مثال د قصر یا د تقسیم یو نښه کې ولیکو، نه دا اتومات باید تقسیم راته وکړي، هغه نتیجه ریزلټ یې په لاس راته راکړي. نو د دې لپاره
فراکشن ورته کلیک کوم، داسې مې ورته کلیک کوي دا یو قسم فارمټ ورته انتخابوم، داسې مې انتخاب کوي اوکې مې کوي. اوس ګوره دلته لیکم 8 تقسیم پر 2 اتومات ماته چی په لاس راته راکوي نتیجه یا ریزلټ د تقسیم نتیجه په لاس راته راکوي. او که چیرې په دې بل خانه کې په دې خانه کې ولیکم، اوس ګوره دلته جنرال انتخاب ده 8 تقسیم پر 2 ولیکم، دا داسې مثال لري لکه اوس مثال تا وایي دلته چی لیکلي دي 8 که چیرې ولیکو او تقسیم کړو پر 2 باندې دا 8مه میاشت او 2مه ورځ ده، دا په همدې شکل راته راکوي. نو هلته ګوره 2مه ورځ ده او اګست میاشت 8مه میاشت راځي. نو که غواړې چې همیشه داسې یو عدد ولیکو، اوس مثال 4 تقسیم پر 2 ولیکو، هغه باید اتومات تقسیم سي د دې هغه نتیجه یا ریزلټ په لاس راکړي. بل کمانډ په دې کې د ساینټیفیک په نامه ده. ساینټیفیک د ساینسي عدد لپاره استعمالیږي. اوس که چیرې غواړې چې یو عدد دلته ولیکې، مثال دلته مې یو عدد ولیکئ، دا عدد تر دې کالم اضافه سئ، ډېر غټ عدد دی، نو دا که غواړې دا ګوره اکسل پروګرام خپله اتومات ساینټیفیک عدد ته اړوي. اوس ګوره دلته د 4 عدد موږ تاسې لیکلی ده ای اکسپوننټ راته ښیي او ورسره جمع سوي 12 صفره دی، 12 صفره ورسره جمع سوي یعنې په کوچني عدد یې راته ښیي. که چیرې یو عدد تر دې سیل تر دې خانه اضافه سي، هغه عدد که غواړې په ساینټیفیک شکل دې ولیکل سي، په ساینسي شکل دې ولیکل سي، نو د دې لپاره اوس مثال دلته راځم چې همیشه دلته یو عدد لیکم، هغه باید اتومات چیش ته واوړي ساینټیفیک ته واوړي. نو دلته بیا مور نمبر فارمټ ته راځو، له دې لارې هم راخلاصولی شي. البته دلته پر دې وکتور باندې پر دې لینک بټن باندې کلیک وکړي هم کولی شي هغه ډایلاګ باکس راخلاص کړي. او اوس مثال دلته ساینټیفیک ورته کلیک کوم، ساینټیفیک څه مې ورته انتخاب کړئ، دا اشاره دې ولري که دې ونه لري، که چیرې اشاره ځینې ایسته کړي اشاره بیا نه ورته ورکول کېږي. له هغه نه وروسته یې اوکې کوم. اوس ګوره دلته راځم یو عدد لیکم، دا عدد که چیرې تر دې کالم اضافه سي، دا خپل اتومات چیش ته اړوي ساینټیفیک شکل ته یا ساینسي عدد ته اړوي. یعنې دا معنا لري چې 6 عدد د اکسپوننټ راته ښیي او ورسره جمع سوي څو صفره دي، 9 صفره ورسره جمع سوي، لنډ شکل یې راته ښیي. بل که چیرې دلته راسو ټیکسټ ته، اوس مثال جدول لیکو، په دې جدول کې دلته مو لیکلي فون نمبر، نو دا فون نمبر شماره سي همیشه موږ تاسې دغه صفر لیکو نه، 0 اویا مثال 1.5 دا شماره مو ولیکله، دا شماره دا صفر ځینې ایسته کېږي ځکه چې دلته جنرال ورته انتخاب ده. که چیرې دا سیلونه ټول مثال زه غواړم چې یو جدول جوړ کړم، په جدول کې همیشه باید دا صفر دلې مخکې ورسره ذکر سي. نو د دې لپاره راځو دا به ټکسټ ته واړوي، دلې هم ورته اړولی سي، مور نمبر فارمټ ته سره راسي، په دې کې بیا ټکسټ ورته انتخابو، له هغه نه وروسته یې اوکې کوو، دا خپل اتومات ټکسټ فارمټ ته واوښتی. اوس ګوره دلته په دې ټولو سیلونو کې چې کلیک وکړو هغلته په نمبر فارمټ کې ټکسټ ورته لیکلی. اوس که چیرې زه دلته شماره ولیکم 0 اویا 1.5 شماره ولیکم، هلته خپله اتومات دغه صفر ورسره ذکر کېږي، صفر سي ورسره ذکر سي، نو د دې لپاره ټلیفون شماره بیا په اسانۍ سره لیکلی سو. که غواړې چې دا نښه هم ځینې ایسته کړي، ګوره دا یو قسم نښه ورسره ده، نو د دې لپاره بیا کنورټ ټو نمبر دلته راځو، دا وکتور راخلاصو، په دې کې اګنور ایرر باندې کلیک کوو تر څو پورې چې هغه علامه یا کومه نښه چې ورسره ذکر سوي هغه ځینې ایسته سي. بل راځو په دې کې بل کمانډ د سپیشل په نامه ده. سپیشل کولی سو د یو کوډ لپاره استعمال کوو. اوس مثال دلته د یو کوډ مې لیکلی ده، د ټلیفون شمارې 0029 دا شمارې مې لیکلي دي، هغه کوم کوډ چې په سر کې راځي هغه کوډ باید په یو بل فارمټ کې ولیکل سي نه. اوس مثال زه دلته لیکم 0039 دا مې ولیکئ، له هغه نه وروسته بیا ټلیفون شماره لیکم 0039 دا خو هغه دغه راته ښیي اویا 1.5 دا شماره مې ولیکله، دا باید یو فارمټ ته واوړي نه. دلته چې راسو بیا سپیشل ورته انتخاب کړو، دې کې یا زیپ کوډ سي دا هغه باید په یو فارمټ کې راته راکړي. اوس مثال دلته دا باندې عملیه نه سو اجرا، دلته راځو اوس مثال دا داسې ورته انتخابو او دلته سپیشل ورته انتخاب. په سپیشل کې همیشه سي هغه زیپ کوډ یا هغه هم کولی سي دغه لپاره یو فارمټ ورته انتخاب کړي، هغه نه مثال ټلیفون شماره سي لیکم هغه باید یو بل قسم راته ولیکل سي نه. کې کوو دلته اوس مثال راځم ټلیفون شماره لیکم 1.5 یا دا شماره مې ولیکله، هغه خپله اتومات هغه کوډ په قوس کې راته نیسي. یا مثال 0039 اویا 1.5 په دې شکل باندې هغه کوډ یې همیشه قوس کې راته لیکي. دا اوس موږ تاسې د نن ورځې درس نمبر فارمټ سبا بیا انشاءالله په کنډیشن فارمټینګ باندې شروع